Bismillahirrahmanirrahim. The DIG Sahib of the DPO Sahib Swat Sipullah Khan Garnapur pa khususi hidayat o mande par district Swat ke de munshiyat o farosh o khilaf yo sakht karwai shuru shweda chipaghi ke pa har kusa aur har mahalle ke de munshiyat o khilaf zaman mutalika istogan sahiban karwai kai او ده هغه کاروان پیش نظر ف 21 تاریخ زمون اس ایچ او پزر رحیم خان سیدو اس چوتا اطلاع ملافا چې یو پلی کوچ چې دغه نمبر 61 به حاصلته او د ملزم نوم سیف الله سک نمبر گزار سره تعلق ساتي چې هغه د 400 کاروبار کوي او په دې پلی کوچ کې هغه 40 راوړي اس ایچ او سه دغه اطلاع پیش نظر د خپل ټیم سره نکبندی وکړله او هغه پلین کوچ چې کله ودرو او د هغه تلاشي وکړله نو د هغه نه 5048 ګرام چې څلور پیکټو باندې مشتمل و چرس ریکور شول ملزم په مقام باندې ګرفتار کو او الا کوالټي چرس داغه نه ریکور شول موزم سیف الله په انټروګیشن باندې چې دا سیلر دی او د سپلای کوي نو هغه حمید حسن چې هغه تعلق سکه نمبر گزار ټاون سره دی هغه به راوړل او هغه ډیلر دی او هغه چې دا چرس خرڅي نو هغه حمید حسن چې دی نو هغه کیسې چوپ رحیم خان چې دی نو هغه هم گرفتار کړی دی انشاء الله تفتیش روان دی مزید به ان شاء الله تعالی مزید پدې کې نو سه انکشافات وشي من خپل عوامو ته دا درخواست کوم چې د چا په محله کې د چا په کوڅه کې څوک چرس خرڅوي شراب خرڅوي آیس خرڅوي او په دې مکروه دنده کې هغه ملوثي نو متعلقه اس چوګانو متعلقه پولیس سټیشن چوکیاتو ته د هغې متعلق اطلاع ورکوي او پولیس په هغې باندې برخور کاروایي کوي د دې نه علاوه اس ایچ او پدې رحیم خان په مختلف کاروایانو کې چې 2000 ګرام چرس او 633 ګرام چرس نور او ملزمان چې دي هغه یې ورسره په موقع باندې گرفتار کړي دي داسې شراب نور داسې آیس هیروین دا هم چې دي هغه نیولې دي نو موږ د خپل عوام ته دا درخواست کوو چې په دې مهم کې تاسو د پولیس سره شان په شان ودرېږئ دا زموږ بچی دي دا د دې ناصر نه بچکول غواړي دا د جرایم او جړ چې دی نو هغه منشیات دي کله چې زموږ دا نوی کول هم په دې نشو باندې راولېږي او د دې نشو نو د هغو نه به د هغو اس مستقبل به پاتې نه شي نو لحاظه د دې مکروه دنده چې څوک کوي د دوی خلاف اواز اوچت کوي او نیغ په نیغه د پولیس سره شر به شانه ودرېږئ.